نظرین دغه چتی مدو درې راوند نه دی پر دغه گیم شه او پهل راوند شټ کړي ارسی چوی ګوري راوند 1 السلام علیکم روح سنگار بیوٹی کریم چې هلکی پسند کړي د فرمولا کریم دی دغه ریدل دغه چې وایټینګ سے چار کړي او محمد نے وشتون نه کړي دغه سے سایډ افیکټ نشته دی سٹیرائیډ نه پاک دی تر تری سے د ویسه په وایټینګ چې ګارانټی سره چار کړي دغه 5 دن فرمولا دو کته چې غوړې چې د مو ته په 3 دن سے ریدل ورکو دای سیرم دی دا سره ګټ کړه دا انشاء ته په 3 دن سے تو ګارانټی سره ریدل در کړي میز افیس اډریس چې کیندا شیر مارکیټ مول منډي بنیشا دبو مارکیټ سے په هر دکان دو سره اویلیبل دی او کته څه چیر سم اسلای رو سنگار کولې تر اپ سکرین باندې نه واچې مستر بیا راپتاو Round 2 انشاءاللہ چالی دے حوالے سرا تو مطلب دا پہلا نمبر روک لے حال کا تحریون دی جیسے کہ کوئی آگا تحریون دی اس تو کانے پشو اس لاغ ہونڈے خال کے اولی دا کریم چی جاؤ کو دگیار شے اولی دل ناظرین دے حوالے سرا تسوی باس میر خونے سوی ہی نا شکر اللہ الحمدللہ کہ موسا دے میر پر تیمہ داوا آگا انن موتا سلا ملا اس لاغ موتا ملا اس لاغ روپ خانے نگار بیوٹی کرنے